د للدادا او پلی تواب بچه دواړو نه به زما بل پوښتنه دی چې کم بنیادي ضرورتونه دي لکه ګیس بجلی او داسې د پولیس محکمه شوه وغیره وغیره کم د پاره چې تاسو کمیټۍ جوړې کړي دي دغه ټولې کمیټۍ چې تاسو جوړې کړي دا ټولې هغه کارونه کوي کم چې بنیادي ضرورت دی د انسان د دې بنیادي ضرورتونو نه علاوه د کلي دپاره دغه تنظیم نور څه پلانینګ لري څه میجر پروجیکټس وغیره داسې تاسو څه پلانینګ کړی دی د ټول نه اول خو دا چې تاسو د کمیټو خبره وکړو نو تقریبا داسې څه دغه به نه وي پاتې چې د هغې لپاره مونږ کمیټۍ نه جوړه کړي لکه د پولیس نه راواله د ان ایچ ای پورې واپ دا چې څونه محکمې دي تقریبا ټولو د کمیټۍ جوړې شوي دي خو تاسو چې دا میګا کم پروجیکټ ووایي نو د دې لپاره بیا موږ سپریم کونسل جوړ کړی دی بیا موږ د ټولو کمیټو نه یو مشر اخیستی دی او د هغې بیا تقریبا 13 کسان دي چې هغه به ایم این ای او ایم بی ای په میګا پروجیکټس باندې لکه مجبوره کوي او کم چې د کوټې کلي یا د مضافاتو کم میګا مسلې دي نو هغه به دغه سپریم کونسل موږ جوړ کړی د هغې لپاره د دې کمیټو نه علاوه نو هغه به دغه میګا مسلې چې کم دي نو هغه به ایم این ای صاحب ته ایم بی ای صاحب ته یا چې څونه څنګه رسد کېږي هغه به دغه رسوي نو هغې لپاره دغه یو پلیټ فارم جوړ کړی دی تاسو د میګا پروجیکټ دپاره خبره وکړه چې یاره تاسو پلین لرئ په دې باره کې که نه نو زه خو به ذاتي خود او د دې ټول ملګرو په صلاح سره او دا خبرې مونږ ډسکس کړې هم دي د ټول نه زیات تکلیف زمونږ ته د ابوپاشي لکه د دې شورګرې لارې چې کمې دي او د شورګرې د ولې چې کمې دي د دې د غټولو او دا لکه پخه کولو او ضرورت مونږ نه بلې چې زمونږ تقریبا 90% چې دی دا کلي د زراعتو دی نو لکه میګا پروجیکټ زما په دغه باندې او زمونږ د دې ملګرو په دغه په سوچ باندې د دې شرقي دپاره دا یو غټ اعزاز دی چې د لارې 3-4 لارې دي چې دا غټې شي او دا ولې ملې پخې شي نو زموږ دا پلان لرو او انشاءالله لکه په دې به مونږ د چې څنګه و سپریم کونسل چې دی هغه به چې دی نو په دې خبره کوي او دا به مخکې کېږي او د غربي دپاره میګا پروجیکټ چې دی نو هغه روډ د تلنګ او د چرخۍ پورې رسول دي او پلس ورسره لکه د ګیس لاین به وتلل دي نو دا زمونږ په سوچ او فکر کې دي نو انشاءالله لکه چې دا کارونه وشي نو انشاءالله مونږ به هغه د خلکو په مخ کې او هغه خپل فرایض چې دی نو هغه به سره انجام کړي یو کوېسچن به د دغې سره سره ایډ کړم چې د کوټې سکول چې کوم د های کېدو هغه دغه شوی و هغه پروسس تر کوم حده پورې ورسوي نو خو که تاسو لکه اوس خو د بهر د خبرې کول دي که تاسو ورشئ او ویزټ وکئ نو په هغې کې څه ډېر کار شوی هم دی کمره پکې دغه شوي ده او هغه میپ هم راغلی دی نو انشاءالله ډېر ژر به د دې بجټه پورې لږ ایثار د حکومت لږ په خساره کې دی نو چې دا پیسې میسې راشي نو انشاءالله دا به چې دی نو لکه کار به بالکل هغه هر څه شوي ټیکهدار ته هم حواله شوی دی هر څه شوي دي نو انشاءالله ډېر ژر به چې دی په هغې کار شروع شي مظفر شاه باچا د دې لارو په باره کې خبره کړې وه نو د هغې جواب خو تقریبا ما ته پته دا دی چې موږ په خپله دا زموږ دا کم نوی تنظیم چې جوړ شوی دا نوي کمیټیانو والا تنظیم چې جوړ شوی نو په دې مد کې چې موږ کله ډاکټر صاحب سره ځان ورته دا کوو چې یاره موږ دا د محکمو دپاره دا کسان ټاکلي دي او دې محکمو کې به دا کسان کار کوي ټول مخکې وینا وکړه چې یاره بیا لکه د کوټې کلي کم مسلې یا کم کارونه چا ودرېږي نه او هغه مخې ته کېږي نو ډاکټر صاحب دې الله خوشحاله کړي هغه لکه فردن هرې محکمې ته ټلیفون وکړو چې یاره زما دا نمایندګان به درځي او چې د قوم او د علاقې څه خدمتونه وي نو هغه به له تاسو کوئ خو د فنډ په حواله خبره وه نو دا سره مونږ پوره تنظیم دا ډسکس کړي ډاکټر صاحب زموږ زوړ فنډ چې منظور شوی نو هغه په هغې جواب کې دا ووایي چې یاره ټیکهدار چې دی هغه لږ څه مالي دغه دا خراب شوی دی او زر ده چې په باندې به مونږ په زور باندې دا کارونه کوو ځکه چې هغه د هر سره الاټ شوي دي لکه ډاکټر صاحب چې کوم اعلانونه کړي دي او هغه بیا هغه پوره شوي دي تقریبا
خو اوس د ټیکدار نه خبره پاتې ده نو دې ستاسو دا مین لار چې د دې له خو تاسو د مخې دلته و چې شګه مګ او دا وله راوړلی شوي هم وه پڼې بل ځای ته منتقل شوی هم نه دی او داسې کیدی هم نشي خو ټیکدار نه خبره پاتې ده نو انشاءالله تعالی مونږ په دې کې ښه ټول ملګري مشران د پی ټي آی چې کم دي د کوټې کلي هغه ښه سرګرم کوشش کوي چې هغه زوړ پڼ چې کم چې دی هغه مونږ د ډاکټر سره ټایم په ټایم ډسکس کوو چې که ټیکدار هر څه کوي خو ډاکټر صاحب ته یې راونیسه او دا کارونه پې کم د زوړ پڼ چې دی دا خو د بجټ نه مخکې وکړه نو زموږ کوشش دا دی چې انشاءالله تعالی ډاکټر صاحب نه ټایم په ټایم زموږ دا مطالبه ده چې هغه زوړ پڼ زموږ زر تر زره منظور شي او دا زاړه کارونه چې کم منظور شوي دي هغه به انشاءالله د بجټ نه مخکې انشاءالله الله به یې کوي. ټیک شاه افغان دا راته ووایه اخري پوښتنه به درنه کوم چې د را روان بلدیاتي الیکشن هم دی جی ستاسو د تنظیم یا د پی ټي آی کوټه چې کومه ده جی د هغې څومره تیاری دی د پی ټي آی د بلدیاتي الیکشن نو هغه ښکاره خبره ده لکه دا منډې ترډې او د هر سره چې هم روان دي نو لکه تاسو چې کم لاولنی کوېسچن و چې یاره ستاسو په منځ کې یا نااتفاقي وه یا لکه کم ناکامي وه کومه چې لکه مخکې تاریخ دی نو هغه مونږ ته مخې ته دی او د هغې نه به مونږ سبق اخلو انشاءالله او را روان بلدیاتي ته به زمونږ یو ښه ښکلی تیاري زمونږ به ورورولي او ښه په رورۍ به خپل دغه کوو او انشاءالله تعالی ښه ټول تنظیم به دا فیصله کوي ډاکټر صاحب هم له دا اختیار راکړی دی چې یاره تاسو تنظیم څوک مشر کو تاسو تنظیم په چا باندې اتفاق رایه وکړو نو هغه به زما دپاره قابل قبولي نو انشاءالله تعالی چې مونږ یو کس غوره کړو او مونږ تنظیم یو کس غوره کړي نو انشاءالله زما د الله نه دا امید دی چې هغه به دې پیرله ناکامي قوم ته نه ښیي او انشاءالله تعالی څنګه چې پی ټي آی په صوبه کې په صوبې په لیول یا د مرکز په لیول دا کړې ده کامیابي حاصله کړې ده نو انشاءالله تعالی دا خو ګارنټي ده چې یاره په کوټې کې به ښه دې پیر فل هولډ د پی ټي آی انشاءالله. ټیک وزیر طاهر بھائی صاحب څه به وایي د روان الیکشن په باره کې را روان الیکشن له خو مظفر شاه باچا مونږ ډېرې زیاتې هلې ځلې شروع کړي دي او څنګه چې شاه خان وی چې دا اختیار خو بیا د تنظیم سره دی چې مونږ د تنظیم په چا باندې ګوته کې خو دا اوس په چا باندې اعتماد وشو نو هغه په څنګه په شریکه کینډیډیټ سي او د هغه لپاره مونږ خپلې منډې تړلې او هلې ځلې کوو او انشاءالله چې دا مې د الله نه امید دی د ملګري چې څنګه په محنت لګیا دي څونه په زړه نه لګیا دي نو مسلې به هم حل کېږي انشاءالله او د دې مسلو د حل کېدو او د دې چې کوم هغه دغه دی آوټپوټ نه به هم ته راځي د ووټ په شکل کې د عوام به انشاءالله بیا په پی ټي آی باندې اعتماد کوي او انشاءالله چې بلدیات کې به څنګه کامیابي ده خیر جی لاله الیکشن په باره کې به څه وایي روان بلدیاتي لاول خو به زه تا ته د خپلو کمیټیانو یو څو کارونه وښیم دا د اتفاق او د اتحاد وجه ده په لاولنۍ کې چې دی نو ډاکټر صاحب شهزاده انجینر راولی و دویم نمبر بیا ایم این اے صاحب چې دی نو هغه خپل څومره پوره ټیم راولی و ډاکټر صاحب هم چې دی نو لکه مونږ چې ورشو د کوټې کې لید تنظیم یا د مشران د هر څه چې ورشي د څوک ورځو نه په بله پیره چې دی نو بله ورځې ډاکټر صاحب تارونه هم چې دی نو چې وا دغه د اوو شپږو اوو ستنو ورکړه داسې که دا وړې مړې مسلې راشي نو مونږ محکمې ته ورښکاره شوي نه یو او هغه الریډي کېږي نو لاوله خو زمونږ د دې کمیټیانو دغه اتفاق و نو انشاءالله موږ به د خپل اتفاق ساتو په جمع به موږ یو کس مشر کوو او چې هغه مشر شو انشاءالله زموږ د ټولو به حتی الوسیح کوشش دا چې لکه په باري اکثریت سره که هغه بی سی او که هغه ضلعي او که هغه تحصیلي نو انشاءالله زموږ د امید دی چې دا به رنګ راوړي مهرباني. ډېره مننه. کتونکو دا و د کوټې د پی ټي آی تنظیم هغه وګړي چې نن سبا یې په مختلف کمیټیانو په شکل کې خپلې هلې ځلې شروع کړي دي د پی ټي آی په تنظیم چې کوم ځای د ناکامه تنظیم نوم لګېدلی او اوس دغې ملګرو کوشش شروع کړی دی چې خپلې هلې ځلې سیوا کړي د کلي خدمت وکړي او څنګه چې تاسو د محمد شاه خان لال ده وزیر طاهر باچا او شهاب خان خبرې واورېدې چې په هر کار چې کوم دی هغه په اتفاق باندې ښه کېږي موږ تمه لرو او امید لرو چې دا تنظیم به هم دغسې په اتفاق باندې وي او د کلي دپاره د علاقې دپاره به خپلې هلې ځلې همداسې جاري او ساري ساتي.
تر یو بل پروګرام پورې خپل کوربه مظفر شاه باچا له اجازت ورکړي. د لوی الله په امان.